په اکاډمي ادبیات پېښور کې د خویندو ادبي لښکرخال لخوا د ډاکټر احسان ظهیر د کتاب غورغونډې مخکتنه ترسره شوه. د غونډې د سټیج چارې ښاغلي افسر افغان ترسره کولې او چې دستار تړي هزار دي د دستار سړي په شمار دي د شملې دپاره د لاسونو ډېره پرتا پکار ده جي ډېره پرتا پکار ده ډېره غونډې لومړی ویناوال پروفیسر ډاکټر فخرالاسلام صاحب یو ډېر لوی نوم هغه راغواړم چې هغه راشي خپل نظر په دغه کتاب باندې شریک کړي. ستاسو په ډېر احترام کې پروفیسر ډاکټر فخرالاسلام صاحب ډېر محترم چې هغه راشي. مشر دی په هر لحاظ زموږ برتري حیثیت لري خو تپوس ته ګټه دی او په پنډال کې ناس راغلي شاعرانو او ادیبانو او اوس اوس زه خو داسې په 2000 کې عالمي پښتو د غونډې صدارت پروفیسر ډاکټر عباسین یوسفزي کولو او مشر میلمنه یې اغلې کلثوم زیب وه. په اعزازي میلمنو کې ډاکټر کلیم شینواری، ډاکټر اسلم تاثیر افریدی، ډاکټر زبیر حسرت او ښاغلی اقبال حسین افکار و. د کوربه په حیث ښاغلی ډاکټر احسان ظهیر افریدی ناست و. اب آواز جب دلته ولګي نو یقینا چې کوڅې په سر کې دوی کور دی احسان ظهیر افریدی سے مبارک دی او داغي کتاب الله الرحمن الرحیم. ډېره مننه افسر خان ستا د راتګ په یوه وینا د شانګلې د سر نه ډېره مننه لوی شي اباد شي. په پریزیډیم کې ناست زموږ صدر ډاکټر عباسین یوسفزي ورور باندې په دوه ورځې کې دننه د دې پروګرام تابع وم. تاسو راغلئ، تاسو دلته کې موږ ته خپل مخ وښوه، تاسو موږ ته د پښتو ژبې له ډېر ښکلي کتاب راکړ دا بل دی مشرف البلد محترمه کلثوم زیب صاحبه صدر خویندې ادبي ده شروع به د دې نه وکړو چې دا کتاب څنګه راغی. ځکه چې زه دا ځل چې راغلی مې تقریبا 6 کاله پس راغلی او دا کتابونه باندې کار شروع شوی دی. ناچاور به پکې ماته زبیر اختر صاحب په خپله میل کړي یا ماته خپله نیټ کړي. دا ورځ چې دی نو په دوو حوالو ډېره زیاته د خوشحالۍ دا ښه ده. یو خو دا دی چې زمونږ مشر راغلی دی ډېر وخت پسه، لکه پرون ما د دی د ژوند دغه کته نه ما وایي چې دا په 1960 کې دی تللی دی او دا دومره ډېر وخت دی هلته تېر کړ. بیا خپله پښتو دی یې را نه کړه. بیا دی څنګه په خپلو خبرو کې وایي چې سرې لمبې کتاب زما ډوم دی او سرې لمبې پسې بیا غرغونډې هغوی ورته غورغونډې وایي موږ غرغونډې وایي. نو خبره دا ده چې لکه یو تسلسل دې کې ما ته ښکاري. بل پرون ما وخندل، یو کس ما ته ووایي چې د ډاکټر صاحب د شاعرۍ نه جنسیات لري کې، مذهب لري کې، سیاست لري کې، نو دا به یو ډېر ښکلی کتاب وي. ما ورته ویې لکه که مطلب یا خو به پکې څه پاتې نه شي. د ډاکټر صاحب خو چې کوم مین بنیادي سوچ دی او فکر دی نه هم د دغه دریو څیزونو نه چاپېره چورلي او بیا دا ده چې په یو شاعر ادیب باندې ته دا قدغه نه لګې چې دا شی به لیکې او دا به نه لیکې، دغه زیاتې شي که نه. نو زه ورته په خیرحالي هم وایم او سبا بله ورځ کې روان دی نو په مخه هم ورته وایو. خو دا دی چې دې ادب دنیا کې د دې غوندې د شخصیاتو ضرورت دی. مونږ سپورټ کوي، زنانه سپورټ کوي په ادب کې بلکې په سیاست کې هر میدان کې او زمونږ دپاره آواز پورته کوي. دا یو غټه خبره ده. او خویندې ادبي لښکرخال چې دی که د هغې حوالې سره زه خبره وکړم
نو زما په خیال باندې اوس دا وخت دی چې موږ رونه خویندې یو بل له لاس ورکو او موږ یو ځای ګامونه پورته کړو، یو ځای موږ دا سفر په مخ کې بوځو که نه، نو هله به موږ کامیابېږو. ډاکټر احسان ظهیر اپریدی د جمرود اوسېدونکی دی، د خیبر پښتو ادبي جرګې پخوانی غړی پاتې شوی دی. د حمزه بابا، ناظر شینواري، مراد شینواري، ضابطه خان حلیم، ایوب صابر او ولی محمد طوفان او د پښتونخوا په هغه وخت کې چې څومره شاعران وو، نو د هغې ټولو سره د دوی ناسته پاسته شوې ده. بیا دوی په جمرود کې د دوی واده په 14 مۍ کال 1960 کې، او په هغې کې یوه لویه مشاعره وه، او چې په هغې کې څومره زموږ دا د پښتنو لوی لوی لیکوالان دي د دې خاورې د دې سیمې، هغوی ټولو دته د عقیدت پیرزوینې وړاندې کړي چې په هغې کې د حمزه بابا د څېرې یوه مصره ده چې هره څېره کې دا څېره د ظهیر نن چې څېرې د خیبرو ښکاري. دغسې ایوب صابر هم به لیکل کړي. نو دی په هغه زمانه کې ډېر فعال و، ډېر سرګرم و، ادبي خدمات یې ډېر زیات و، او پښتانه د دې نه ډېر زیات مطمئن و چې ظهیر به د پښتو ادب دپاره یو ډېر ښه کار وکړي. خو ناګهانه دی انګلستان ته لاړو. چې انګلستان ته لاړو نو امیر محمد صاغر اپریدي په کند رساله کې په کال 1984 کې یو مضمون چاپ کړی، یوه مقاله و، هغه دا ولیکل چې ظهیر انګلستان ته لاړو او هلته د یوې میمې په زلفو کې داسې ګیر شو چې پښتونولي ترېنه پاتې شوه. خو دا د خدای پاک فضل دی. د موږ هم دا خواهش و چې ظهیر ووینو، د ده نه پښتونولي هیره شوې نه ده. نو د ده په خمیر کې چې کوم پښتون فطرت دی، کومه پښتو ده، کوم د پښتنو ننګ دی، نو په هغه باندې ده لیکل کړي دي. د پښتنو چې کوم حالات دي د هغې په هکله د ده دا خواهش دی چې پښتانه اتحاد و اتفاق قایم کړي. غړغونډې موږ افریدي ورته غړغونډې وایي که نه، ځکه زما په لهجه باندې ما هغه افریدي راځي. دا کتاب زما په حساب باندې نیمګړی کتاب دی، ځکه چې دا پوره کتاب نه چاپ کېږي. پوره کتاب دی په یعنې دوه چند دی. خو زما ملګرو، خوږو ملګرو چې په هغې کې زما د ښکلې غورکۍ هم شامله ده، هغوی دا وایي چې ستا د تلو نه مخکې به دا کتاب چاپېږي. نو دوی دا شی راغونډ کړو، نو هغوی د به هر قسم مونږ دا ورته هر قسم چې دی زمونږ د افتخار ده چې دا کار دی وکړو. نو دا زما دا اولنی یعنې چې 1988 نه ورک شوم، واپس بیا راغلم خپلې سیمې ته په رخصتۍ باندې. نو دا اول یو زمونږ اول کوشش دی. د دې کتاب نه مخکې ستاسو نور کتابونه چاپ شوي دي؟ د هغې نه مخکې زما یو کتاب چاپ شوی و چې هغه سرې لمبې و، او هغه په 1964 کې چاپ شوی و. نو هغه هم په هغه زمانه کې ډېر ښه مشهور کتاب و. خو اوس هغه ډېره زمانه تېره شوه. د هغې نه علاوه زما انګریزۍ کې څه کتابونه چاپ شوي دي، لکه Catch-22, The Politics of Poverty and the Poverty of Politics، او داسې نور ډېر آرټیکلز وغیره چاپ شوي دي. خو کتاب زما په پښتو کې نه دی چاپ شوی. ویکا ملالۍ قندیل، نجیب کا فرخنده افغان. ویکا ملالۍ قندیل، نجیب کا فرخنده افغان. نن ولاړ په حق د استعمار سترګو کې خار یما. نن ولاړ په حق د استعمار سترګو کې خار یما. او باسم صرف شعر دی پکې چې ملک میں ټول جنت دی د کونترو د سیسو د باغ. ملک میں ټول جنت دی د کونترو د سیسو د باغ. تاپ کے اور بل کړو اوس اختاب سرنګار یما. تاپ کے اور بل کو اوس اختاب سرنګار یما. نمی پتنا مست خپل وشپن
بابا پریخې دی نه مې پت ناموس د خپل ویشتون بابا پریخې دی یم احسان ظاهر په یو گفتار پندار کردار یما باتې شم یوازې د مغل سترګو کې خار یما د دغه شعرونو سره د خویندې ادبي لښکر بنسټګره او د چا په زیار باندې چې نه یوازې دا غونډه را جوړه ده یقینا چې دغه مېرمن ډېر لوی کار کوي ډېره د ستاینې وړ ده یو طرف ته خپل تخلیق تحقیق او بل طرف ته داسې غونډې په پښتنه سیمه باندې د لاسونو ډېره پړقه ورله وکوي ډېر لوی کار کوي د بدها ظلمونه ډېر چابک او ښه کار